د روان په شکل برانونو د لاسه د خیبر پختونخوا په یو شمیر سیمو کې سیلاب راغلی دی. دغه شان د ډیر اسماعیل خان هم اکثره کلی د سیلاب اوبو سره مخامخ دي. په دې متاثر سیمو کې پنیالا هم دی. پنیالا له ډیر اسماعیل خان څخه شمال په لور په 80 کیلومتره باندې پراته سیمه دی. د دې سیمې د سیلاب اوبو له امله د نورو سیمو سره ځمکینې رابطې ختمې شوې دي، ولې چې پوخ روډ او پل د سیلاب اوبو په نظر شوی دی چې له امله ولس لا ډېرو ستونزو سره لاس و ګریوان دي. ولس ته څه ستونزې دي دوی وایي. دا بند چې جوړ شو دا بند چې کوم هغه معیار باندې و هغه معیار باندې جوړ نه شو. په دې تقریبا 8 فوټ پهله روډ او ټاپ باندې هغه روډ دونه کو جوړ ټیک شو. هغه نه پاس دا کوم چې لاندې د اخته کانی وته یخي دي هغه کانی تارو کې بندو هغه داسې خوشي پراتی ځکه خو دا سړک لاړو چې هغه کانی تړلی وي په ځای باندې نو دا بند نه پرې کوو دې دپاره دا بند لاړو. مشکل خو ډیر زیات غټ جوړ دی، خاص کر تاسو دا وینو د پل لاندې به یو زمانه کې ټرکونه تلل، اوس ډیره زیاته شګه ورلاندې جمع شوي او که حکومت دې خاطر خوا اقدامات نه وکړو نو دا خو به دغسې نوره به دا شګه به ورلاندې جوړه سي او دا عنقریب به دا اوبه چې کومه دي د کلي او د خلکو آبادي له طرفه به روانه شي که نه نو جی دې نه به ډېره زیات نقصانونه جوړ شي. وروسته د څښاک خوراک د وړو پورې د سبزي پورې هر شي پابندي ده. دغه وږي ته چې ګاډي راچېږي خو ګاډي سیخ پساو سي د خالي چوک په پښو لکه ډېر سخت د بیمار پره او د خوراک شاک پره خلک ډېر ستر په مصیبت باندې ککړ دي. چیرې چې دا لار چې بند څرنګه به ډکان ته لار خبر مشکل خدا ده چې بند لار څو دا خجوره مجوره په چی سوځي. د قومي اسمبلی ډیپټي سپیکر فیصل کریم کونډي د دې متاثر سیمې پنیالې ته دورې پر مهال ویل چې دولت به ډېر زر د دې سیمې شوي نقصاناتو ازاله وکړي. حکومت پر موږ دا رابطه کوله حکومت سره چې چیف منسٹر سره هم چیف سیکرټری سره چې یاره د پر ایمرجنسي فند ریلیز کی ملک سره چې دا دوباره د پنیالې کلی چې دا رابطه دوباره شو وغسي. د کال 2010 سیلاب وروسته ډیر اسماعیل خان او پیښور لویه لار او پل تر دې دمه نه دی جوړ کړی شوی. اوس ګورو چې حکومت خواله د پنیالې خلکو دغه ستونزه څومره زر هوارېدی شي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم مسعود، خیبر نیوز، پنیالا، ډیر اسماعیل خان.